یزید اوس وګسه جواب راکوه. یزید که اوس په جنت کې تیل جنت راایستلی سي؟ نه نشم راایسته. که ته په ورځ قیامت جنت ته لاړلې او د جنت په دروازه کې دې ور وکتل او د مخکې جنت ته تللی و خو الله اعتراض کولی سي یا الله د یزید ولې جنت ته راغلی؟ بالکل نشم کولای په دې خبره چې اعتراض نشم کولای. خو ما تر اوسه پورې د څومره علماء وګسه که چیرې ته په ورځ قیامت دې ولیدل او یزید په جهنم کې و ته له جهنم نه بچ کولی سي؟ ما یې خلاص که بنومه نه نشم بچ کولی. خلاص نو تاسو د الله بندګانو تلک امة قد خلت هغه اوس له الله جل وعلا سره ده. الله جل وعلا تر موت ډیر عادل ذات ده. الله جل وعلا خالق دی یزید ده. کچيري يزيد په رحمتونو کې ما طي ولا ک په عذابونو کې کو او کچيري يزيد په عذابونو کې ولا ک په رحمتونو کې کو نو ولې په داسې څه باندې سرخو غوي سي هغه د ما ته په لاس کې او په قبضه کې نه دي او په قدرت کې نه دي. اوس کدی ته وګوري د همدغه یزید سره د دوی په کتابونو کې د روافضو په کتابونو کې راځي چې امام زین العابدین علیه السلام ورسره بیعت کړی ده. آیا امام زین العابدین علیه السلام د بد سره بیعت کول؟ یو د اهل سنت والجماعت عقیده. اهل سنت والجماعت مختلفه عقیده لري. بدې اړه باندې ما مخکې وضاحت درکړی. درې قسمه ځلار صدقه بغبغاری در سره خېزي لري. درې قسمه اقوال دي د اهل سنت والجماعت یزید په اړه باندې. بالکل یزید ګوري نه صحابي ده نه تابعي ده. بشک نه صحابي ده نه تابعي ده. صحابي خو ځکه دی تقریبا د نبی علیه الصلاة والسلام له وفاتنا 25 کاله وروسته پیدا شوی دی یزید. تابعین دا ځکه تابعی هغه چاته ویل کېږي چې هغه د صحابه په قدم باندې لاړ سي. بالکل. اما د یزید په اړه داسې نه ده. ګوري مسلمانانو د قسطنطنیې جنگ نه ده. پیغمبر علیه السلام د دې ځای ورکړی وای که چیرې په دې جنگ کې چا ګډون وکړل هغه ته الله جل وعلا د مغفرت ورته نصیب کړی. هغه مغفور دي الله په نسبت او په هغه جنگ کې یزید قومندان او حسین علیه السلام په لخر کې ورسره ملګری وسیلاړل هغه جنگ. نو په هغه کارو کې کار ملري چې هغه وځي الله جل وعلا په نسبت دي یزیدم الله ته ورغلی ده که خو که بدو ته دې وس شي وکړه ته باید عبرت جنې واخلې. ما او ته الله اعلم افسوس په خپل ځانو باید وکړو چې په ورځ قیامت کې داسې یزید په لوړو مقامو کې او ما ته په نورو ځایونو کې ګرځو. رب دې هدایت را نصیب کړي او رب دې نجات را نصیب کړي. جزاك الله. دوستان لا دکتر کورته کې وعلیکم السلام مولانا صاحب ستړي مس قاری سے محترم خیریت خدای قربان مسلم مولانا تنویر صاحب ستړي مس الله مو عزت من کا. قاری سے مثلا کې زمونږه د ملګری لاندې سناس زمونږ تاریخي کربلا تقریبا ډېر ورځې شروع ده نو هغه کې بیا بعض خبرې داسې راغلي چې هغه ضروري دي بعض شبهات دي چې آیا قتل حسین یزید نه دی کړی دویم دا ده چې دا کوم خطونه سیزل شوي دا یزید نه دی کړی. داسې ډېر شبهات دي دا ختمولو دپاره د یزید ولې زړه سره دا خلق داسې زیږي خبرې ورسره کوي. د روافضو د شیعو مړو ژوندو ته چیلنج ده. مړو ژوندو ته نر داسې یو روایت له ټول مذهب نه راوړي چې یزید دی ویلي وي چې حسین علیه السلام شهید کړی. بالکل. مړو ژوندو ته الله له خپل مذهب نه دي. یو روایت ګوري یزید نه ده. یزید اهل سنت والجماعت چې کله اعتراض ور باندې کوي یا ورته مجرم وایي یا ورته نور الفاظ اهل سنت ورته وایي هغه په دې خاطر ورته نه وایي چې حسین علیه السلام په شهادت رسولی. تاسو ورسي چونکې د ما کمپیوټر بند اوس مې دلته درته ښکاره کول د دوی لوی شیخ مفید و الارشاد کتاب کې وایي یا په نورو کتابونو کې راځي د دوی کله چې امام زین العابدین علیه السلام کوفې نه شام ته یې وروستل یزید ته یزید ورته قسم کوي مخامخ او زه په دې اړه باندې زه د اهل سنتو یو کتاب درته ښیم ځکه دا راته نږدې ده. عمر جان مولانا تنویر صاحب یزید ورته قسم کوي وایي والله ما امرته بقتل ابيك ما دي وایي قسم په الله وسې ما دي تا د پلار د مرګ خبره ابن مرجان او اول لعنت سي ور باندې ویلې ده د حسین علیه السلام په قاتلینو باندې دا یزید ور باندې ویلې ده.
بالکل د په کتاب کې ول خپل عوام دا پټ کړی دي د یزید په قاتل د حسین علی السلام په قاتلینو سي اول لعنت ویل دا چا ویل دا چا ویل یزید ویل دا تاسو اوس مثلا تاسو ته یو کتاب ښکار کړم دا سیر اعلام النبلاء ده الله دې وکړي چې دلته دی زه دلته څوک پیدا کړم دا یو ځای زه درته وخیم د تاسو لپاره بل وخت به معلومات درته وسی ان شاء الله سیده الله مقدر منك سرلوړ شي او دا له اهل بیت دا روایت درته پیش کوم لچانه د ما دا بل کمره را تخلاص کی اهل بیت اهل بیت افغان سی بابل اکون خو راپورته لا اهل بیتونه دا د ما دا بل اکونټ راپورته کړی بارک الله فیکم دا خلق اصل کې قاری سے اختلاف دوی جوړي د امغه د ابن سبا او د ملک اشتر پرنګ د امت مسلمه په منځ کې تفرقه پیدا کړي دا اوس هغه زینه دل تراغو او قاری سے داسې مسله ده ال تراشه کنه ال ته دا ما د خاص مطمئن کړي د جوړ سره فل مودس کار وکړي سی د دنیا په کیسه کې بنه کېږي خا د جوړ سره او دا خلک څه پیژنم بس زما خود زړه سره قاری سے مو غوستا په ډاټ لګي دا سیر اعلام النبلاء ده الجزء المجلد الخامس المجلد الخامس وسير اعلام النبلاء کې مسلمانانو يوصلوا يوني صفحه ده او د امام حسين عليه السلام دي شهادت مساله را روانه ده المدائني واي طول لا تغوكسي عن ابراهيم ابن محمد عن عمر ابن دينار عمرو بن دينار حدثنا محمد ابن علي محمد ابن علي بيزني دا محمد امام باقر عليه السلام دوی وای د موږ امام دا غوای او علي څوک دا زين العابدين عليه السلام دا محمد باقر زين العابدين عليه السلام زوی ده عن ابيه لخپل پلارنا لچانه لزين العابدين عليه السلام روایت کوي قال اغوای هو يل وای کله چې حسین علی السلام شهید شول موږ وای کوفی ته داخل شولو نو کله چې وای کوفی ته راغلو په دې ځای کې تاسو دغه ځای ته وګورئ یا الله دی پاره نو وای فحملنا الى يزيد نه پیم دا کیمرا خپه د کڅ مسله ده خپه چې دغه پاکه ان شاء الله سم به شي وای فحملنا الى يزيد مګو یزید ته بوتل لیسلو فدمعت عينه او د ذل سترګو نوخ کې راتویدلې الله اکبر چا زړلې دی په حسین علیه السلام باندې یزید زړلې دی وګوره فدمعت عينه خاوس وګوري حين رانا کله وخت چې وای موږ ولیدلو خاوس ګوري واعطانا ما شئنا الله اكبر امام زين العابدين عليه السلام واي امام زين العابدين عليه السلام وای موږ څه شي جنې غوښتلو لا یزیدنا او د موږ وای څه زړه هغه ټول وای راکړل بالکل اکبر وس متوجي سي وس وقال او راتوي ويل سي ايه امام زين العابدين انه سيكون في قومك امورا فلا تدخل معهم زكا د حسین علیه السلام له شهادت نو ورسته یزید ته دا معلومیدل سي په مدینه کې به خلق لما په خلاف راپورته کیږي نو ګور سي تل دوی سره کار پیدا نه کړي خاوس وګوره فلما كان يوم حره يزيد سي اهل السنه والجماعت ظالم واي هم دغه جنگونو په خاطر سي په مدینه منوره حمله وکړه امیر ورولېګل یو قومندان او زر نفر د صحابه بچانی په شهادت مدینه په وین وسره کړله دته يوم الحر جنگ ورته ویل کیږي تو وګوره سي بیا اهل بیت وسره دي سکی كتب مع مسلم ابن عقبه دا مسلم ابن عقبه هغه قومندانو چې په مدینه حمله وکړه خو په دته لیکلی فلما فرغ من القتال مسلم دخل معهم في امرهم فامنه دا راځي دي زيته دي زيته وګوریا یو دقیقه وای کله چې فارغ شم نو بعث الي فجئته نو ماته څوک راولګل سي زين العابدين راس زوی راغلم وای فرما الی بالکتاب ماته یو کتاب را ورزار کړ چې په هغه کتاب کې و اذا فيه یزید په کې لیکلی او په هغه کتاب کې استوصي بعلي ابن الحسين خيرا
اے مسلم ابن عقبه ګوره سي زين العابدين عليه السلام خواته ورسي وصیت درته کوم سي دي خیر معامله بور سره کوي ګوره سي تکلیف ورته ونه رسي بشک خدغه حقیقتونه له دینه پټ کړي او دا حقیقتونه ما دي دوی په کتابونو کې بار بار تخکاره کړي و زما استودیو بند ده که خلاص وي به مې غمم در تخکاره کول نو دی حسین علیه السلام په شهادت کې ما دوی ته مړو زوندو ته چیلنج ور کړی دی یو کتاب دی راوړه را تخکاره کړی سي یزید دی ویلی سي حسین علیه السلام شهید کړ دا ملګری څوک دی مهرباني وکړي روح الله صاحب مهرباني تاسو ما اخلاص کړئ روح الله هلال ما مخلاص کړئ روح الله هلال